زګان سه په اخر کې دا راته وایسته چې د کوم خلکو د رول باندې هغه باید کوم خبرو ته توجه وکړي. اولینه مسله دا ده چې زړهوال چې بندیږي په ابتدایي مراحل کې تشخیص شي هغه ډیر عادي نو خپل درمل دوا او هغه پریزونه لکه د غوړ نه باید استفاده ونه کړي، حیواني منابع نه ډیر استفاده ونه کړي، لغوه نه ډیر استفاده ونه کړي. دغه مسله چې په افغانستان کې به لګ ډیرم دي، اې دین ډیر استفاده ونه کړي او ډاکټر ته دوی باید منظم وي او ډاکټر چې کوم پریزونه ورکړي هغه فالو اپ ډیر زیات ضرور، ځکه چې چیرې په دې مال شکل یعنی د خفیف شکل باندې تشخیص شي او درملنه وکړي کېدې چې ټول عمر پورې د یم دی وال سره ژوند وکړي نورمال او کچیر د بیا متوسط شو شدید شو دای به مجبوریږي دوال به وباسي جرایي به کې بل مسنوي وال به چي بیا دغه نه مراقبت کوي نو هغه داس دل کته سي چي مسنوي دروازه د اصلي دروازې په ځای کېږي. هغه زه خوني نسي بیا خبره مغه دي دا چي یو شو اصلي شي دي یو نقلي دي نقلي دي چليږي بیا بالکل نه چليږي یغه بیا عمر ده مثلا ډاکټر ورته وایي کله چې والو مرته چې د 15 کال چليږي یا 10 کال چليږي 10 کال بعد بیا عملیات کوي بیا به والا چي نو بیا غډي رغټ ستونزه صحیح ده.